د ټاور خبره کوم او د نتور خبره کوم زما په جیدات دی لګولې زری سی پی کونه می پی کونه نډه سوما لوړی دی راته ودری ولی ته کار نه کوي درې کالې وشو درې کالو نه کار نه کوي د خپل غم نه خبره کوم د خپل خاده نه خبره کوم د خپل مړی نه خبره کوم آنلاین کلاسز دی نو جوانانو په کورونا کې داغې نه محروم پاتې شول پر زور مطالبه کوم د سوشل میډیا په وساتت سره کما تا په 48 غنټو کې مثبت ریزلت میلاو نشو نو کته کم سړی جیل تا چې نو د مټ مې ته کولاو کړي د وس نه یاد کړي را لګاو د مټ واچو ما بدل یا خلر کړي زمونږ نن صاحب مقصد د ټلینار ټاور دی چې دا د مونږ ته ټیک شي دا کم ډیټلاین چې ورک په دې کې د مونږ ته دا ټیک شي کدی وای چې مونږ سپیک ته لګولې بل څه ته لګولې دا خو زما د قوم په هاوره لګیدل زمونږ د احتجاج مطلب دا و چې دلته کې زمونږ د پاکستان ټلینار کمبه لګیدلې دي او تقریبا چې دا یو کال وشو چې هر سرویس په حالو سرویس په حالو هو وس دا دوه تقریبا چې یو مې شو شولا چې هغه داغه سرویس او داغه دغه کټ شوی دي زمونږ نه نو نن سبا داسې حال دی چې مخکې به مونږ په بینکونو باندې داخله ماخله کولې د علاقانو امتحانونه فارچې هر قسم کار به زمونږ په بینک وو کله چې لټیلینار سیګنل راغلی او کله د کنکشن راغلی زمونږ د علاقې ته نو مونږ ټول ارس د علاقانو امتحانونه د علاقانو پارچې ټول ارس زمونږ په اوایل لاین بنو اوس هغه کانو داخلي ماخلي شوې دي مونږ ته هیڅ پته نشته چې داخلي زی تر رسیدلې یا نه دي نو د دې احتجاج دا مطلب دی چې شلو ورځې وشولې یو مې شهر زمونږ ټیلینار کار نه کوي پاس زمونږ یو کمبله کېدلې د پاغې کې سو رکاوټ راغلی دی نو مونږ حکومت ته انتظامیه ته ټیلینار کپنو ته دې ټولو ته وایو چې تاسو د خپل کنکشن په حال کوي او ډیر زر تر زره په حال کوي زمونږ قوم ته ډیر سخت نقصانونه ډیر سخت تکلیف دی ورته کچېرې دا ونه شو په هو خپل ټیم باندې دا په حال نشو نو موږ به دا قوم راوځو موږ به په احتجاج باندې مطلب دار مجبور کیږو موږ د دې د غزه په میډیا باندې د ملاکان باچا ډی سی صاحب ته دا دغه ورکوما خپل منتخب ایم پی اګانو مینګانو ته ویما چې را به تاسو ډی سی صاحب ته وی چې هغه کمپنی راوغواړي او موږ ته د خپل کنکشن په حال زمونږ د احتجاج یو خاص مقصد دی چې دا غي د ټلنار نت ورک ناقص کارکردګي ده په دې ځای کې تقریبا د سلورو کالو نه په دې یونین کونسل سلسله پټي کې په مختلفو مضافاتو باندې د ټلنار ټاور لګیدلې دي چې هغه مسلسل کار نه کوي چې په دغه صورت کې مونږ تلي باقاعده ضلعي انتظامیه په وساتت سره مونږ د هغوی سره میټینګونه هم شوي دي هغې ته مونږه درخواستونه هم کړي دي بار بار د هغې نه مونږ مطالبه کړي چې تاسو راشئ او دا خپل چې ستاسو کوم ټلنار نتورک یا کوم ټاور دلته لګېدلی دي نو دا ټیک کوي او دا د خلکو دپاره چې دا کومه مسله ده مونږ ته موجوده نو دا تاسو لرې کوي او دا مسله زموږ حل کوي موجوده اوس درې میاشتې تقریبا وشوې چې یو تسلسل شروع دی چې بار بار نتورک کټ کیږي مونږ هغوی ته د ضلعي انتظامیه په وساتت سره د ډی سي سي په وساتت سره د اي سي ګانو صاحبانو ټلنار نتورک یا کوم ټاور دلته لګېدلی دي نو دا ټیک کوي او دا د خلکو دپاره چې دا کومه مسله ده مونږ ته موجوده نو دا تاسو لرې کوي او دا مسله زموږ حل کوي موجوده اوس درې میاشتې تقریبا وشوې چې یو تسلسل شروع دی چې بار بار نتورک کټ کیږي مونږ هغوی ته د ضلعي انتظامیه په وساتت سره د ډی سي سي په وساتت سره د اي سي ګانو صاحبانو په وساتت سره بار بار ویناګانې وکړې د هغوی سره زموږ ناستې وشوې خو تر اوس ساعته پورې د هغې څه مستقل حل راونه وته مونږ چونکې نن په احتجاج باندې مجبوره شوي مونږ د میډیا په وساتت سره پر زور مطالبه کوو د ضلعي انتظامیه نه چې د دې ناقص نیټورک د کپنې خلاف دی بھرپور اکشن واغستې شي د دې خلاف د اف آی آر وشي او د دې خلاف د قانوني کارروایي وشي بیا بل مطالبه دا کوو چې په 48 غنټو کې مونږه د نتورک مطالبه کوو چونکه دا سټوډنټانو آنلاین کلاسز دي زمونږ روابط نه کیږي د خپل مړی نه خبرېږو د خپل بیمار نه خبرېږو د خپل سوال جواب نه خبرېږو مونږ بار بار ځو هغوی ته کمپلینټس کوو هغوی بھرپور اکشن اخلي ټلنار کمپنی تر اوسه پورې د هغې څه مثبت ریزلټ رانلې نو مونږ د میډیا په وساتت سره د ضلعي انتظامیه نه او د اعلی واکدارو نه پر زور مطالبه کوو چې که په 48 غنټو کې زمونږ دا سیستم بحال نه کړی شو او څه قسم توړ پوړو شو نو د دې به ضلعي انتظامیه او کمپنی په خپله ذمه واري زمونږ د دې غونډو د احتجاج د دې سټرایک یو مقصد و چې هغه مقصد د ټلنار کمپنی د ناقص نتورک خلاف دی تقریبا څه 3 منس وشو درې میاشتې وشو چې دغه نتورک نه مونږه محروم یو زمونږه اډمیشنز زمونږه ډېر سیزونه چې کوم دي زمونږه اپلایګانې هغه متاثر شوي دي داسې ډېر چې کوم دي جابونه زمونږ نه لاړل په دې مسله کې چې کوم دی نو پکار ده مونږ د ضلعي انتظامیه نه بیا د ټلنار کمپنۍ ته ریکویسټ کوو چې مخکې ملګرو خبرې مو وکړې چې 48 اورز کې چې کوم دی مونږ ته دا سیسه ټیکول پکار دي چې ټیک نشو نو مونږ به چې کوم دی اوس خو پرامن یو بیا که قوم ستوړ پوړو کو یا دا ټاور ته نقصان ورسېده نو بیا به مونږ ذمہوار نه یو او بیا به چې کوم دی ټول انتظامیه د دغه ذمہواري نو زه پر زور مطالبه کوم د دغه انتظامیه نه د دغه ټلنار کمپنۍ نه
د ای سی سی نه د ډی سی نه ډبل ای سی سی نه هغه پکې مخکې هم کار کړی خپل خولې دا خو بیا هم زور ته مجدا کې کارونه وکي ودا کې کوم دی لګ منډه تر لوکې موږ ته داسې بحال کې نو ډیر مننه بای د ټول نه مخکې زدا خبره کوم ټیم شارټ ته ډیر خبره نه کوم خو صرف دا خبره کوم چې دا ډی سی سی دا زمونږ ملګری وای کونسلران صاحبان چې یار مونږ ډی سی سی لورلو او هغه زمونږ نه د غل مطالبه کوي نو د غل مطالبه خو ټیک ته د کپنې پزې شو خود دا ما ته دا خبره وکړي چې دا کپنې زمانه څومره غلا وکړه پر رڼا ورځ زمانه غلا کوي د دې بسوک ذمہواری د دې را سره خبره وکړي د دې کپنې سره مونږ د ټاور او د سیګنل واړو د سره ته پوښ نه کوو مونږ له بل سوک راشي بل څه حال براوزي خدای پاک زمونږ شته.